السلام علیکم مرګرو نننی چیلنج کم دینو تاسو مخامخ د کولر کاری او ګلاس در تخکاری او بیا د تاسو سپریم کاری په ګلاس کې موږ شربت چې وو چې چا په نمبر کې د شربت یو ساس کې د ګلاس نه توی شو هغه له په مخ باندې د سپری کو او شروع د نفیس نه صبر شروع د نفیس نه 3 2 1 زور زه ایله کایله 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 ک ډاکټ کو بیا البان گزاره کا وکړ زمو پاږی د موږ غړ کړی ذرا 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 دې پاتې نو غون گئی په پاک دې رو مری ایله کا دا وای باز باز نو راغې په یو نمبر کې وګور دا ورګری وسره خطرناک دی ګالو ما جنا How can I ever do the goo? Oh no! Miss the last look, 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 بس يو بير يو بير يو بس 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 دی وای دی وای میز مړه کړې ګور پودان درته ما چې چا خپل نمبر کو اون شو میزو رکی دا غي نو شو داغه په نمبر کې بيدا داغه په نمبر کې مې سپری په پوز کې تو دا ګور یا سره خله کې مول سپری کو بچو وای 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 کنه وای وای او نو اوه یا الله ته پکې خیر واچې نو ول برابر دی ها زبسو سکار ٹھیک ہے ہاں بسو اوئی بچے اوکرے سرے میں پیس کرے رنگ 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 اوکرے خوزے ماں خوزے ماں خوزے ماں خوزے ماں نه دی توی داری خالق تو افکاری تو ولت نه دی توی نه دی کم زیادی توی شو یارا استاد جدی بوده نه دی نه دی نه تو با تو خای کم نه دی نه دی شیمی کم دی با کلا بگه اوه شم پر اخان گیر اوه اونو شو اونو شو اونو شو نه دیشه بی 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 لکا ولي يوريكا سبسکرائب کیم لڑا کے جیسا دھلوی اللہ پامان